چاته یو او چاته بل شی قیمتي وي چاته یو او چاته بل شی قیمتي وي ما خاکسار ته قیمتي دی د انسان مخ. ملګرو سلامونه، وخت په خیر، هیله د روغ او جوړ اوسئ. زه یم الیاس تسل او تاسې ګورئ تسل ټي وي. راغلي یو د شینوارو لوی ادبي او فرهنګي بهیر رئیس ښاغلي ثواب خاکسار صاحب خواته، او دا ډېر وخت موږ له ده سره لیده کاته نه وو شوي. د اختر مبارکۍ ته همدارنګه د دې لپاره چې د ده څخه یو څو خوندور شعرونه ریکارډ کړو او بیا یې له تاسو سره شریک کړو. ژوندي اوسئ، ستاسو هم د اختر مبارک شي. او زه مخکې د نورو شیانو نه باید یو ضروري زما په زړه کې ده چې اختره ته د څو کسانو اختر اختره ته د څو کسانو اختر او نه د غریب او خوارانو اختر د کوم یتیم اوښکې دې پاکې کړلې د څو محدودو زردارانو اختر او ستا په راتلو څه خوشحالي ښکاره کړم ستا په راتلو څه خوشحالي ښکاره کړم او چاته دا خپل څیرې کالي ښکاره کړم. پټ په سپینو واورو تر اسمانه مې جګ غرونه دي او زه افغانستان یم کاڼي بوټي مې لالونه دي. پټ په سپینو واورو تر اسمانه مې جګ غرونه دي زه افغانستان یم کاڼي بوټي مې لالونه دي. څومره ښکلی ښکارم په څېړیو او نښترو کې څومره ښکلی ښکارم په څېړیو او نښترو کې څومره خوند مې پروت دی په مماڼو او ګرګرو کې او ما نګر چاپېره د خرولو عاملونه دي او زه افغانستان یم کاڼي بوټي مې لالونه دي. او ښې یخې چینې مې له سینې نه راوتلې دي ښې یخې چینې مې له سینې نه راوتلې دي او ترخو او شین شوبو باندې ګوره څومره ښکلې دي. ټول ګودر ګودر یم چې ولاړ پیشنهارونه دي او زه افغانستان یم کاڼي بوټي مې لالونه دي. او راشه که مې ګورې په خدای ښکلا سینګار یمه او زه د نړیوالو د لیدو ګرم بازار یمه او دشتې او میرې مې د غاټولو سره ګلونه دي او زه افغانستان یم کاڼي بوټي مې لالونه دي. او خاوره مې سره زر ده د یاقوتو ذخیرې لرم او ګوره خاکساره څه ښایسته ښکلې درې لرم تېر مې له سینې نه د کونړ امو سیندونه دي او زه افغانستان یم کاڼي بوټي مې لالونه دي. او یو بل غزل دی چې وایي لکه د غرونو په سر واوره چې خروار پرته ده او داسې مې ستا مینه په زړه باندې انبار پرته ده او حال د ویلو نه دی ځکه د پښتو وطن دی بل مې نږدې خوا کې پلټنه د اغیار پرته ده او د غمازانو مشغولا خو به دستي جوړه شي او که مسافه مې لا کاله ته د ریبار پرته ده او چې به په څه باندې راضي شي فکر ووایم زه د ګل دوه چند راضي بندي لا د مالیار پرته ده او لکه سګرټ خپلو جامو کې سراسر اوسم او د بدن هر یوه پرزه مې په انګار پرته ده او د پرهیز ماتې له حصې نه چې منکره نه شي او ستا په ښکلا کې یو څه برخه د بیمار پرته ده او زکات ته حسن په قریب باندې کېږي اشنا او ستا د کاله تر څنګ جونګړه د خاکسار پرته ده. دا بیا ووایه خاکسار صاحب. زکات ته حسن په قریب باندې کېږي اشنا او ستا د کاله تر څنګ جونګړه د خاکسار پرته ده. ډېر ښه شعر. چې د مینه کې خوبونه رانه ویوړه ته ودا او زه د سر ته بیدار خوښ یم هغه دغه باندې ډېرې شپې سبا شوې او د وادو نه د صفا په انکار خوښ یم د مالت غرور او کبر د ټول ستاوي زه خاکسارۍ کې خاکسار خوښ یم. بیا ووایه دا شعر. د مالت غرور او کبر د ټول ستاوي زه خاکسارۍ کې
خاکسار خوښ یم خاکسار خوښ ښه شعر او یو بل غزل دی چې ښکلې لا خوږه شولې ګورګوره شوې ښکلې لا خوږه شولې ګورګوره شوې او ته چې رانه لاړې مروره شوې او ولوېدمه زه د هجر کندو ته ولوېدمه زه د هجر کندو ته څه پېښې را پېښې ناببره شوې وصل په هوا شو رانوالو ته وصل په هوا شو رانوالو ته لاړې قیمتي شوې مرغلره شوې او اوس دې کله اورم د مطرب په خوله سازنده چې ساز کې وایي اوس دې کله اورم د مطرب په خوله او تا چې مینه پرېښوده سندره شوې او ما په ژوند کې سر کله ټیټ کړی و ما په ژوند کې سر کله ټیټ کړی و تا ته مې شرکه زوروره شوې زړونه وړې د خلکو نه منګولو کې زړونه وړې د خلکو نه منګولو کې او ښه تجربه کاره زړوره شوې او کېده په لاسونو د خاکسار وینې کېده په لاسونو د خاکسار وینې او تش په وحشت کې دومره ستره شوې بیا ووایه دا شعر او دغه کېده په لاسونو د کېده په لاسونو د خاکسار وینې په وحشت کې تش په وحشت کې دومره ستره شوې ډېر ښه شعر دی خاکسار بل غزل دی چې زړه کې ارمانونه لاندې باندې دي مخ باندې مې درومې سوې ساندې دي نه وچېږي جوړې دریابونه کړه نه وچېږي جوړې دریابونه کړه وګوره د هجر چینې تاندې دي او تمه مې کوتا نه کړې چې مړ به شم تمه مې کوتا نه کړې چې مړ به شم مې پرېښوه د زړګي مراندې دي تنابونه د دوکې او ساتي نظر بازونه ساتي نظر بازونه بې ډوګی کړې ورته سپاندې دي او ستړی شوی په غېږ کې مې راپرېوتی ستړی شوی په غېږ کې مې راپرېوتی هیلو منزلونه خو لا وړاندې دي او لارې او کوڅې د کلي څه وایي لارې او کوڅې د کلي څه وایي حسن تقایلې شوې ویاندې دي او کوټو په تعویض خاکساره نه کېږي کوټو په تعویض خاکساره نه کېږي او ډېرې معشوقې ګوره مړ ژواندې دي او خاکسار صاحب د اخري لفظ معنا څه وم مړ ژوان دی مړ ژوان دی او دا چې مار مړ نه کړې او نیم ژوبلی کړې نیم شي ډېر ښه